د لوی متعال خدای په پاک او سپېڅلي نوم د لرنینګ انګلیش ټو پشتو یوټیوب چینل درنو لیدونکو سلامونه، نیکې هیلې او پیرزویانه مې ومنئ. قدرمنو، په نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته هغه ساده، لنډ او اسانه سوالونه او ځوابونه چې په هاو سره پیل شوي وي غواړم چې په دې ویډیو کې تاسو ته وړاندې کړم. راځم اولې جملې ته. How is the weather؟ هوا څنګه ده؟ How is the weather؟ هوا څنګه ده؟ weather معنا هوا. It is sunny. لمریزه ده. It is sunny. لمریزه ده. It is cloudy. ورځناکه ده. It is cloudy. ورځناکه ده. It is rainy. بارانی ده. It is rainy. بارانی ده. It is snowy. واورینه ده. It is snowy. واورینه ده. It is windy. بادناکه ده. It is windy. بادناکه ده. It is clearing up. هوا پاکه ده یا صافه ده. It is clearing up. هوا پاکه یا صافه ده. It is dusty. هوا گردجنه ده. It is dusty. هوا گردجنه ده. How was the weather yesterday؟ پرون هوا څنګه وه؟ How was the weather yesterday؟ پرون هوا څنګه وه؟ It was sunny and cloudy. لمریزه او ورځناکه وه. It was sunny. لمریزه وه and cloudy او ورځناکه وه. How is life in your country؟ په هیواد کې مو ژوند څنګه دی؟ How is life in your country؟ په هیواد کې مو ژوند څنګه دی؟ country هیواد. It is very cozy. ډیر آرام دی. It is very cozy. ډیر آرام دی. cozy معنا آرام. How is the social situation of your country؟ په هیواد کې مو ټولنیز یا اجتماعي حالت څنګه دی؟ How is څنګه دی the social situation؟ ټولنیز یا اجتماعي حالت of your country ستاسو دی هیواد. It is quite complicated. ډیر پیچلی دی. It is quite complicated. ډیر پیچلی دی. quite معنا زیات او complicated بیا څه ته ویل کیږي؟ پیچلی. How is life going؟ ژوند څنګه تیریږي؟ How is life going؟ ژوند څنګه تیریږي؟ It is going well. ژوند ښه تیریږي. It is going well. ډیر ښه تیریږي. How can I get to the city؟ ښار ته څنګه رسیدلی شم؟ How can I get to the city؟ ښار ته څنګه رسیدلی شم؟ get رسیدلو ته ویل کیږي. Don't worry. تشویش مه کوه. I will take you there. زه به دې هلته بوزم. take وړل یا بیولو ته ویل کیږي. Don't worry. تشویش مه کوه یا فکر مه کوه. I will take you there. زه به دې هلته یوسم. How can we overcome the problems؟ څنګه ستونزو یا مشکلاتو ته ماتې ورکولی شو؟ How can څنګه کولی شو we overcome
چې موږ ماتې ورکو. overcome ماتې ورکولو ته ویل کیږي. the problems مشکلاتو ته. problem مشکل او problems مشکلات. we can overcome موږ کولی شو چې ماتې ورکو the problems مشکلاتو ته with strong intention په قوي اراده سره. we can overcome the problems with strong intention موږ کولی شو چې په قوي اراده سره مشکلاتو یا ستونزو ته ماتې ورکړو. how can we prevent our emotion. how can we prevent our emotion څنګه کولی شو چې خپلو احساساتو مخنیوی وکړو. prevent مخنیوی کول. emotions احساسات که یوازې emotion شي احساس. how can we prevent our emotion څنګه کولی شو چې د خپلو احساساتو مخنیوی وکړو. we can prevent موږ کولی شو چې مخه ونیسو our emotions زموږ د احساساتو by patience په حوصله یا صبر سره. patience حوصله یا صبر. we can prevent موږ کولی شو چې مخه ونیسو our emotions زموږ د احساساتو by patience په حوصله یا صبر سره.